السلام علیکم کتون کو سید شاب الدین یم دا وقت تحصیل مٹا علاقہ گام سیر کے موجود یم کلیوال جون سنگوی او دی خاص کر پا یخنے بیا پا واو رکے دا غریز و خلکو دا بودو باش دا جون تیرولو سی انتظامات وی دی سنگ بیا جون تیرے او دا دغی جون تیرولو لپارا دی دا مخینا سس انتظامات کئی مونگ بتاستا نن خایو چې دا خلق جون سنگ تیرے خاص کر پا جمعی کے او دا غیر پارا دی ست تیاریانی کئی دا تاسو کتے شی دا دا ٹانٹو او دا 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 پشکالیو ٹو بیا دا غا یو کچا کور دے او دا شان دا ټول ایریا چې دا دا گام سیر پوری سولاتن او اخوا بیا چارما دا غا علاقی دی نو مونگ بتاستا خایو چې دا خلق سنگ جون تیرے او دی د دې خپل ژوند د تیرولو دپاره په ژمي کې او خاص کر د واورې دپاره چې هغې کې به ژوند څنګه تېرېږي او دې څه انتظامات کوي دا مونږ ته اوسته ښایو زمونږ سره اوسئ. کتونکو تاسو ته مونږ وښوول چې په کلي کې خلک څنګه ژوند تېروي او د دغې خلکو د بودوباش څه پوزیشن وي دی ځان له د واورې نه مخکې څه څه جمع کوي نو دا تاسو ولیدل چې دی پشکالۍ جمع کوي دغه شانتې لرګي جمع کوي او پوره یو سیستم دا د دې کم چې کلي دي د هغې دغه سیستم وي زموږ سره بادر سید خان لاله هم راغلی دی او کولای پخا به ته کوله وی اوس ته جو پګړی وی په سر کړی د خان لاله سلامونه. وعلیکم سلام شاب الدین صاحب څنګه حال؟ خان لاله دا راته ووایه چې د دلته کې د کلي د ژوند څنګه په یخنۍ کې د کلي ژوند خو د هلو زلو د دغه ډک خو نن سبا که تاسو وګورئ نو الحمدلله کلتور خو هغه زوړ دی کوم چې تاسو د کیمرې په سترګه باندې وخو روډونه تللي نو دا زمونږ نه پانا ومو اوس هر ځای ته روډ تللی دی نو شاب الدین صاحب تاسو راغلي دغه دي چاپېره ګرځي او هغه زوړ کلتور هر څیز تاسو ته میلاو شو ولې په طلب باندې سړی ته څیز میلاویږي تاسو راوتی محنت کوئ نن ستاسو د کیمرې په سترګه باندې هغه زوړ کلتور او هر څه زمونږ په دې علاقه کې موجود دی خو چونکې څوک یې د مخامخ کولو نو د دې ځې خلک چې د واورې نه مخکې خپل څه څه ضرورتونه پوره کوي ځکه چې بیا خو ګران شي لارې هم بندې شي او یخنۍ هم ډېره وي تګ را تګ ګران شي نو د دې خلکو کوشش دای چې اول خو دې د لرګو کوشش کوي چې یاره لرګي مونږ را جمع کړو ولې جمع روان دی او خاص کر هغه ورځې میاشتې ورته معلوم وي د دې نه علاوه که د چا چار کېږي او که نه کېږي خدای به بورۍ دوه بورۍ د خپل کوړمې د مناسبت سره هغه ګوړ او چی چینی دا به دې سټاک لازمي د ځان سره ساتي داسې وختونه په کې هم راغلي دي چې واوره دومره سیوا شوې ده چې خلکو به بیا خپل څاروي حلالول او مالګې به نه وي بغیر مالګې به یې خوټ کاوه او هغه به یې راکول نو په دې وجه باندې د ژوند د واورو د سیزن دپاره هر سړی هغه خپل سټاک چې کم دی نه ځان سره دغه کوي او د دې نه علاوه دا وچې میوې شوې دا د ځان سره زیات ساتي نو چې کله نور سیرو کې یا دغه میلمه لاړ شي نو بیا ډېر خوشحاله چې دا نیچرل سیزونه هغه ته میلاویږي په میز ورته پراته ډیره مننه د خان لاله خبرې تاسو واورېدې کتونکو دغه پورې د ګامسیر او د سولاتن ایریا ده او دغه ماشومان تاسو وینئ چې ماشومان روان دي د سکول چوټي شوه دا تاسو کتئ سوراب خان نه پورې دا ماشومان چې روان دي دغه کومه ایریا ده دا څه چاړما دی ته وایي دې ته چاړما وایي دا د چاړما نه بره چې کوم علاقې دي نو دا هغه علاقې ته ځي د سکول چوټي شو خجی اوس پر ځي خپل کورونه ته هر سړی چې خپل خپل کورونه دا بره کورونه تاسو نه بری غره کې چې کوم کورونی لري بالکل دا کوټی چې دي نو دا بالکل د یو بل نه خپ کافی لري لري دي دلته کې منګورو چې په یو ځای د خارونو په شان کلی آباد نه دي
دا تاسو کته شي ور بلیږي دا لوګي تاسو نه دا کلیوال ژوند دی او دا دا جوارو ټوپ ته ټوپ ته ټوپ ته دغه دغه ته پشکاله وایي دا پشکالي په دې باندې خلک سکه خان لاله دا هم سارو له دا خبره دا سارو دا سارو سٹاک بم برابر دی سارو له بم سٹاک دی اغيله پشکالي اغي ته بوسو لکه دا چې کوم دواړه ټوپونه منګینو کنه پشکالي دی او کنه ټانټو دی دا د جيمي سٹاک دی دا دا سارو دا پاره دی دا جيمي دا او دا لرګو سٹاک ځان لوم ساتل دی لرګو سٹاک بم لازم دی بالکل جی تاسو کته شه دا کلیا غجونی چې کم خلک دلته کې تیري دا غي د پاره چې بیا په دې غرونو باندې واوري او شي دلته واوري او شي بیا جون هغه ګران وي دا تاسو کته شه دا سولاتان چاړما او ګامسیر دا خيستا لقيدي چرته چې کلیوال جون دي او بلدا چې دې واورو د پاره دلته کې خلکو ټیمي آبادی یو مور به په پخ عمر کې لګیا دا چې دا په دې وخت کې ساګ شو کې دا نېچرل خوراک دی دا نېچرل خوراک دی جی دا دا ساګ دی جی دا د شوتلو ساګ دی راو دا کې په دې کې دنه شوتل ولاړی خجه دې کې شوتل شوتل تی دی راو شتای او دا کې ساګ ډیر مزیداری نو دا زمنګ زوړه غ اوریجنل خوراکونه دي چې هغه بالکل جی بخ زمينه جي صاحب فردي علاقي وسيدون کي چي دي پدي عقل سو السلام عليكم اجي صاحب وعليكم السلام اجي صاحب دلته خمنګ را جون ولي دو استاسو جون دلته شينو د جمي د پار سس ضرورتونه يا سه ضرورتونه تاسو پوره کوي زمنګ د علاقه خو چيده دا خو جنت نذير او اجي د فردي د دوه ميا شيجي دوه درې دا لګي سختي او د دې واوري په وجه او د يخني په وجه د دې بشتر خلک چيده دا خو دې نوځي مزورات پر لړشي او وکور کې یو کس پرې دی نو دې لپاره مخکې دا واخه او ټانټې او وړه لکه تقریبا ځاله راشن دی دوه درې میاشتې پوره کړي غوړې اور سوا دي نو بیا خو ډېر په موضوع کې اوسېږي ځکه چې لرګي مرګي دا راوړي او بس دن او دا انګیټې او دا لکه ولي نو د دې خلکو خو تګ را تګ په دې کې لږ مشکلات دي نو په کور کې بل چې د دې ځي خلک چې دي نو لکه استاد په خپل هم ټیکداري کوي بهر مزدوري لځي عام خلک د دې ځي چې کوم خلک دي نو هغه څه کار کوي د دې ځي عام خلک په سعودي کې ډیر دي او دغه شوګر مینونو دا کار ډیر کوي خجی او زمیدار خو محدود زمیداری جرا شي بیا په هغه حال کې بده ټیم کې دوی چې مزدوري لځي مینونو دا درې میاشتې سالو دلته هیڅ کارون نه هیڅ کارون دې وځي حالتلار شي بیا کبه دې نو رستو چاله غټه تنخواه ورکې خو بیا نه ځي اتم یا شجی به خپل کلی کې خپل کاروبار کوي خجی مزدوري کوي مزدوري کوي ډیره مننه تاسو د وخت زمينه جي صاحب خبرې مو اورې دي دا هغه کورونه دي کتون کو چې د خلکو د ټیم آبادی کړي دغه چې واره بیا کیږي نو پای واره جمع کیږي نو د دې زیات کوشش دی چې دا ټیمي آبادی وکړي چې واره په خوريږي تاسو کته شي او دې کوم چې کچ کور نه دی کوم چې پخانی کور نه دی دا تاسو کته شي چې سمرا یو بهترین ځان لای سٹور جوړ کړی دی کوم چې موږ ګودام وایو په دې کې دي ځان خپل سامان کې دی دا ګوري جوړ خوراک دی نه نه دا جوړې په جدا مچي ټول ګدا غ کلیوال ژوند ماشومان دلته څنګه لوبي کوي دا تاسو کته شي د دې خلک څنګه د اوبو څنګه ځاله جمع کوي څنګه تنظیم کوي هغه تاسو کته شي چینونه دا پیپونه راغلي او دا خلک دلته بیا ځاله د اوبو جمع کوي او بیا استعمالوي دا تاسو کته شي کتونکو په دې کلو کې ک یو طرف ته دا تاسو د میټر لړبه وګورئ چې د لرګینه جوړ شوی هغه په خانه ډبې نه او بل طرف ته ګبینه مچي دي دا تاسو وګورئ دا غبینه مچای چې رس د ګلونو د مختلف سیزونو راوړي غدلته کې بیا د خپل زی ترازی دلته رس جمع کوي ستیزی سرازی دا په زرګاو غبینه مچای او دغه غبینه مچای دلته کې د دې لپاره خصوصي دا ځای جوړ شوی دی یو دا خدا په دې کې وس نشتی او په دغه کې دغه غبینه مچای موجود دی ولي دا جوړه ده.